بسم الله الرحمن الرحيم. سونه لیدون کی کتون کی دی ټولو ته سلام کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن په اکرم بی کور کی د لیاقت دی په حجره کی دلته یو واقع شوی و. د روجی په سر باندې ډیر د خفګان او د تکلیف واقع و. په هغې باندې د وطن د رواج مطابق مونږ یو قومي جرګه وکړه. الله دې دی سره م خو کی دوانو فریقینو سره پای کې مونږ جرګه وکړه. او دغه جرګې په نتیجه کې نن پای کې روغه کیږي. نه ان شاء الله تعالی راځي دا ما سره په دغه ویډیو کې تاسو سره هم دغه شیر کوم در باندې ګور. ډیره مهرباني. سپینګیری ځوانان همزوري راغلي هغه کور ته د خپل طرف نه سلام کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. یقینا عالمانو صاحبانو د اسلامي سایډ باندې په دې نننۍ واقع باندې خبره وکړه. او زم لږه شان خبره کوم بیا تاسو تنګ شوي یستئ. ډېر انتظار هم وکړو. نن چې موږ کوم د دې ټینټ یا د دې تانبو لاندې راغون شوي په داسې یو واقع باندې راغون شوي چې په دې کې زموږ مومند او د باجوړ چې کوم عزیزان دي ورونه هم دي هغه هم راسره په دغه ټینټ کې ناستې دي. ډېره د خفګان واقع ده. الله دې وکړي چې دا واقع زموږ د دې قوم د دې سیمې اخري واقع وګرځي او آینده کې بله داسې واقع الله پاک مخې ته را نه وړي ونه کړي. عزیزانو منګه که باجوړی نه همیشه باجوړ او منګه مومن داسې ګڼلی دي لکه د یو بدن دوه لاسونه چې که په دې لاس باندې تکلیف وي هم بدن ته ټول درد او تکلیف محسوسیږي او که په دې لاس باندې تکلیف وي نه ټول بدن ته تکلیف محسوسیږي. او دغه شان که په مومندو باندې څه قسم سخت او تکلیف راغلی دی نه د هغې درد باجوړ مخصوص کړی دی او که په باجوړ باندې راغلی دی نه مونږ دا نه دي ویلي چېره دا باجوړي زموږ نه جدا خلک دی دا هغه شان هغه درد مونږ مخصوص کړی دی. الله دې د دغه سره ډېر ښه وکړي. یو خبره بله کوم چې د باجوړ دا کومه ورونو دا کومه واقع شوې وه یا دا کوم فریق دی په دې ټول سین کې په دې ټول کردار کې یا په دې ټوله واقع کې دی مونږ سره هغه د پختلۍ پختنوالۍ یا د پښتنو د رواج مطابق لکه مثال کې طور پر د دی د الک چې کوم د هغې په لومړۍ ورځ باندې ضمانت شوی و. نو حالانکه د دې چې کوم مشران و دی وایي چې نه دا به مونږ تر هغې پورې نه خلاصو چې زموږ د وطن د رسم رواج د هغې مطابق زموږ سره دلته معاملات نه شوي. او چې کله دلته معاملات حل شو د هغې نه بعد یې بیا خپل الک د جیل نه راویستو. الله دې د دې سره هم ښه وکړي. دغه شانه د خان محمد جي د خاندان یا زما ورور زه ورته همیشه ورور ویم لیاقت د هغې خاندان مونږ سره په دې ټول هر څه کې ډېره مرسته وکړله او په مونږ باندې اعتماد وکړو. او فی سبیل الله چې کوم دی دغه زموږ ورونه دغه باجوړیان چې کوم دي راغلي دي دغه معاف کړه. الله دې دغه ټولو سره ښه وکړي چې مونږ ته وکتل زموږ خولې ته وکتل زموږ خبرې ته وکتل او مونږ سره هغه لار وکړه چې کومه د زموږ د وطن د علاقې د رسم رواج په هغې مطابق باندې مونږ سره لاړه. او دغه عزیزان چې کوم دی پی سبیل الله معاف کړه. عزیزانو د دې ټول کردار کې د باجوړ نه ډېرو ملګرو هغوی نومونه زه نشم یادولی هغه ډېرو زیاته کوششونه کړي وو ډېر زیاتې مرستې کړي وي. دغه شان زمونږ د مومندو ډېرو مشرانو ډېرو خلکو خو بیا په خاصه توګه باندې دلته یو مشر ناستی دی ملک صاحب زلی خان چې د باجوړ نه راغلی مېلمه دی. د هغه پکې ډېر زیات کردار دی. هغه پکې ډېره زیاته مرسته کړې. هغه به یو دوه خبرې کوي او انشاءالله د هغې نه بعد به مفتي صاحب دوا کوي او بس بیا به مخې ته چې کوم دی روټۍ تیاره ده هغه به خورو او بس هغې نه بعد به بیا هر چا ته اجازه وي. ما علینا الا البلاغ بأنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. زما محترم الله رب العزت من تاسو باندې دنیا کې ډېر احسانات کړي خو د ټولو نه لوی احسان د الله رب العزت هغه دا دی چې موږ تاسو ایمان را نصیب کړی او بیا دا ټول انسانان د یو آدم علیه الصلاة والسلام نه پیدا شوي او دا ټول چې دی
پای کی بیا مسلمانان دا ټول د یو بل ورونه دي او دا به د یو بل خیر خوای د یو بل سره به تعلق ساتي د دوو کسانو منځ کې سو خبره منځ ته راله نو هغې کې یو دوو کسانو له پکار وي چې په هغې کې وګرځي او د هغوی روغه جوړه وکړي په دې باندې الله جل جلاله خوشحالیږي څنګه چې زمونږ او تاسو الله جل جلاله سره د توحید اقرار کړی دی د الله د وحدانیت اقرار هم کړی نو دقسې الله جل جلاله چې په دې توحید باندې خوشحالیږي د الله په یووالي باندې الله ربالعزت خوشحالیږي نو دقسې الله جل جلاله د دوو مسلمانانو پورو هم خوشحالیږي او الله ربالعزت یو حدیث کې راځي یو کافر راولګېده یو صحابي قتل د هغه قسم وکړو وپوستو به رب الکعبه زه کامیاب شوم او په رب د کعبې مې د قسمي دا کافر حیران شو چې دا خو ما قتل کو دی خو ما د مرګ سه مخامخ او دی وایي زه کامیاب شو دغه سړی کافر دی او وروسته زمانه کې ایمان راوړي یا په دغه ټیم کې ایمان راوړي مسلمان کیږي دا دواړه به الله جل جلاله جنت ته ور داخلوي الله رب العزت به دې دواړو ته د خپل شان مطابق وخاندي چې به شي الله جل جلاله به دې دواړو ته وخاندي الله رب العزت زمونږ استاسو په زړونو کې د الله سره مینه د رسول الله سره مینه او بیا خپل منځ کې د خپلو مسلمانانو ورونو سره مینه چې هر څوک د ارزي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله الله جل جلاله راولیک په دنیا کې ډېرې فتنې وې ډېرې مصیبتونه وو په ټولې فتنې په رسول الله صلی الله علیه وسلم الله ختمې کړلې هغه جنګونه ختم شو هغه صلح وشو دکه د اوس او د حضرت لویه دښمنی وه الله ختمه کړله زما ورونو الله رب العزت موږ او تاسو له دا وخت را کړی دا وخت د الله رب العزت د رضا دپاره استعمال کړو کومه واقعه چې زموږ ستاسو منځ ته راغلې کومه خبره چې راغلې هغه د شریعت مطابق موږ او تاسو حل کړو د الله حکم د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې موږ او تاسو زندگی تیرو کړو نو موږ او تاسو به الله رب العزت موږ او تاسو را خوشحالي وایي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو صلح کې ناست د ماخوستن مول صحابه دومره وستوک رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست دی او خلک تر دې پورې چې په سپونو کې وده شو هغه جوړه یې وکړله اول یې د ماخوستن مونځ وکړ زما محترمو په صلحه کې ثواب دی په دې باندې الله رب العزت خوشحالیږي الله په سړي له جنت ورکوي الله جل جلاله وایي که د انسان حق دی حق او دا خپل حق مات کړي الله رب العزت په دا سړی جنت ته ورداخلوي جنت خو زموږ او ستاسو ټول خوښ دی کنه موږ او تاسو د دغه جنت دپاره خواري وکړو محنت وکړو الله رب العزت موږ او تاسو له یعنې دا توفیق راکړي د مرګرو له المرشال او د ده تره له دا خواري وکړه محنت یې وکړه د دوو کسانو منځ کې صلح راوستله الله دې ول اجر ورکړي الله دې ول جنتونه ورکړي او موږ او تاسو هم کوشش وکړو چې چا خپل منځ کې ورانی اختر را روان دی لوی اختر قرباني کو الله رب العزت دپاره اینه چې یو خو نومړی چې دی د خپل کور اصلاح وکړو بیا بار اصلاح وکړو خپل منځ کې اصلاح وکړو په دې باندې الله جل جلاله خوشحالیږي نو الحمدلله علما هم راغلي سید مفتی صاحب تاسو ته نورې خبرې وکړي الله رب العزت دې موږ او تاسو له په دې باندې اجر راکړي او الله رب العزت دې د دې دواړو په منځ کې چې کومه خبره راغلې وه الله رب العزت دې دواړو ته معافي وکړي
او الله جل جلاله دې دوی د پاره د دې ورثو د پاره صبر جمیل نصیب غټه واقع خدا یو دوه کسان پکې وګرځي الله رب العزت هغه واری موږ تاسو ان شاء الله کوشش وکړو چې کوم ځای کې سلانجه کوئ هغه کې موږ د الله د رضا لپاره وګرځو او د الله د رضا لپاره اخلاص وکړو د لالچ د پاره نه د دنیاوي لالچ د پاره نه د اخرت د پاره موږ تاسو اخلاص وکړو الله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله تبارك وتعالى ومن قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا صدق الله العظيم درو شریف مولانا بسم الله زمایت مندو گرمیم دا وقت مختصر دے یوسو خبر عرض کوم دا انسان ډیر زیات قیمتی دے الله جل جلاله انسان ډیر زیات قیمتی پیدا کړی دے دا انسان په دنیا کې څه قیمت نه لګیږي انسان آزاد دے د دس قیمت نه لګیږي دا کم چې غلامان شي دیو د الله جل جلاله دین فری دی زکه دا غیو هغه قیمت بیا غیو خرسیږي یو صحابی ابو دردار رضی الله عنه مسلمانانو ته یو جنگ کې فتح وش ولا مسلمانانو جنگ وګټو دی صحابی جړل نو نور ملګری ورته وای نن خو د خوشالۍ خبره ده او ته جاړي اگر ورته وای زه په دې باندې نه جاړم چې کافرانو ته شکست وشو او مسلمانانو ته فتح وشو ولا داولې وشو ولا زه په دې باندې جاړم چې دا انسان ډیر زیات قیمتي دی د دا په دنیا کې څه قیمت نه لګیږي دا ټوله دنیا د دې قیمت نشي پوره کیدلې خو دې انسانانو دې کافرانو د الله جل جلاله دین پرې خودو او دې زمنګ اوس غلامان شلو دیو د سارو په شان خرسيږي د دیو د خرسیدل چې دی دا د دې د وجې نه دی چې دیو د الله جل جلاله دین پرې خود زه په دې باندې جاړم چې دیو ځان ذلیل کو او رسوای کو نو زما عزتمند انسان ډیر زیات قیمتي دی ما د شپږمې سپاری یو آیت ولوستو هغه کې الله جل جلاله فرمایي چې یو انسان را پاڅیږي بل انسان مړ کی او هغه څه قتلم نه دی کړی تا چې مقتول کو تا چې مړ کو څه فساد ورانی نه دی کړی زنا نه ده کړی تا هغه مړ کو فکأنما قتل الناس جميعا دغه یو انسان تا مړ کو دا داسې دی لکه چې تا د ټولې دنیا انسانان مړ کړل الله جل جلاله ته یو انسان دومره خوښ دی یو انسان راپاڅیږي بل انسان ته په خطایي کې ولګیږي نو دغه انسان دومره قیمتي دی چې دغه کم چا چې قتل خطا کړی دی دا سړی به د هغه مقتول ورساو لسل اوښان نن سبا کې یو کروڑ روپۍ جوړیږي او د دینارو په اعتبار سره 15 کروڑ روپۍ جوړیږي یو سړی نه بل سړی په خطایي کې ولګېدو دا قاتل سړی به راپاڅیږي هغه سړی له به یو کروڑ یا 15 کروڑ بلکې د دې نم زیات هغه پیسې په ده باندې راځي نو دا انسان دومره زیات قیمتي دی نو الله جل جلاله دې موږ او تاسو ته د انسان د قدردانۍ توفیق راکړي مولانا یوسف رحمت الله علیه نه چاته پوس وکړو ویل دي دا ګراني ولې ده هغې ورته وفرمایل الله جل جلاله سره تله ده او د هغې دوه چابړي دي په یو چابړي کې انسانان الله پاک دي او په بل چابړي کې سیزونه ږدي کله چې انسانان درانه شي نو دا سیزونه چې دي دا سپکیږي دې قیمت کمیږي او کله چې انسانان سپک شي نو بیا د دغه سیزونو چابړی چې دی هغه درون شي سیزونه ګراني نو انسان ډیر زیات قیمتي دی دا په اعمالو سره په عقیدې سره په ښایسته اخلاقو او په صحیح معاملې سره دا انسان قیمتي کیږي نو الله جل جلاله دی موږ هم قیمتي کی او الله پاک دی موږ کې هغه صفات پیدا کی چې په کم باندې انسان قیمتي ګرځي زما عزتمند انسان قیمتي دی خو که چرته ستانه دا انسان قصدن او عمدن ستانه مړ شي او یا ستانه په خطا کې مړ شي نو الله جل موږ به د انسان خیال ساتو انسان به نه په خطایي کې مړ کوو او نه به انسان په قصد باندې مړ کوو منګ به ډیر زیات احتیاط کو خو کو چرتا بل فرض داسې وشي چې مثال په تور دی وسړی نه په خطا کې وسړی مړ شي او یا ته د قصد مړ شي الله جل جلاله دام بیان کړی دا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا یو سړی را پاسیږي بل سړی ژوند دی کو یعنی دا د ژوند سبب وګرځي
مثال په تور هغه سړی قتل کړی دی په قصر یو سړی وژلی دی ستا تا ته اوس د شریعت د طرف نه دا اختیار حاصل دی چې ته را پاڅېږې غمړ کې ځکه ستا د پلار قاتل دی ستا د ورور قاتل دی ته را پاڅېدلې هغه دې معاف کو نو الله جل جلاله فرمایي چې ته د هغه د ژوند سبب وګرځېدلې تا هغه معاف کو تفسیر مظهری کی فرمائی یعنی جس نے واجب القتل قاتل کو معاف کر لیا قصاص نہیں لیا ستا پلار مل کرے دے ستا زوی مل کرے دے ستا ورور پا قصر وجلے دے او تا دا اغن دا قصاص دا بدل دی تیوانا خستو اغا دی معاف کو اللہ جل جلالہ فرمائی فکأنما احیا الناس جمیعا تا دا یو انسان جوندے نکو تا دا یو انسان دا جوندے کی دلو زریو نگرزی دلی بلکه دا د ثواب په اعتبار سره دا سیدا چې د ټولي دنیا انسانان چې دي هغه ته دا ژوندۍ ورکړه اوسمه عزتمند په مافی باندې الله جل جلاله ډیر زیات خوشاليږي نبی علیه صلوات و سلام قسم خوري په درې سیزونو باندې چې د صدقې د وجه نه مال نه کمیږي کم سړی صدقه کوي د مال به نه کمیږي الله جل جلاله به د مال نورم زیاتوي یمحق الله الربا ويربي الصدقات دویم سیز سوک چې د الله جل جلاله درزاده لپاره عاجزی کوي ځان خکته کوي الا رفعه الله الله جل جلاله به ضرور اوچته یې تب عزت ورکوي دریم سیز یو سړی را پاسیږي بل سړی نه غلطی شوی دا غه معاف کو زمنګ په پښتو کې دا سیز دی چې لکه زه دا معاف کوم دا خلک براته سبا په غور کوي دا خلک براته سوي په دې کې خو زما به عزتی ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم قسم خوري او الله پانچ کله قسم خوري یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام قسم خوري هغه د دې د وجنه چې دا اوریدونکي خلک چې دي د دې په ځله کې دا خبره بل شان ده ځکه هغه قسم خوري چې ناس تاسو په ذهن کې کومه خبره ده دا خبره داسې نه ده بلکې خبره داسې ده چې تاسو په ماپای باندې تاسو عزت کې څه کمې نه راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی را پاڅېږي بل سړی معاف کی د دې معاف کوونکي عزت کمیږي نه بلکې الله جل جلاله د دې عزت نورم زیاتوي زما عزتمندو موږ مسلمانانی په خپل منځ کې ما ته به د مسلمان احترام کوو د مسلمان به اکرام کوو ما په دنیا کې یو مسلمان معاف کو الله جل جلاله به د قیامت پر ورځ باندې ما معاف کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل تر د حضرت حمزه رضی الله عنه قاتل وحشی رضی الله عنه هغه معاف کو دا غنه بدل وانه خستو زما عزتمندو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې راضی من تقم رسول الله صلی الله علیه وسلم لنفسه قد تو نبی علیه الصلاه والسلام د خپل ځان د پاره په ټوله ژوندۍ کې چرته بدل نه دی خسته په نبی علیه السلام باندې زیته وشو چا په سر مات کو چا ورته بد رد ویلي زما عزتمندو نبی علیه الصلاه والسلام په پوره ژوندۍ کې د چا نه چرته بدل نه دی خسته یو زنانه ورته په غوخه کې زهر ورکړل زینب نومیده نبی علیه الصلاه والسلام صحابه کرام هغه ونیوله هغه اقرار وکړو بخاری شریف کې روایت ده صحابه کرام عرض کوي د الله پیغمبر الا نقتل هادنګ منګه دا مړ نه کو نبی علیه الصلاه والسلام ورته فرمایله الله دا زنم مړ کوما لبید بن عاصم دا غنونو په نبی علیه الصلاه والسلام باندې جادو کو نبی علیه الصلاه والسلام ماف کو عبد الله ابن ابی ابن سلول یو لی منافق ده د نبی علیه الصلاه والسلام په عزتونو باندې حمله کړی دا لیکن نبی علیه الصلاه والسلام دا الله درزا د پاره غم ماف کړی دي عظمه عزتمندو من او تاسو کې نه عبد الله ابن ابی ابن سلول شته لبید بن عاصم شته دي او نه ابو جهل او نه داسې غټ غرزما عزتمندو په هغه زمانه کې چې کوم مشرکان او منافقانو دا خو زموږ زما عزتمندو مسلمانان رونه دي موږ به دیو عزت کوو د دیو به احترام کوو د راوند والا مولانا احسان صاحب فرمایل ویلې الله پاک کافرانو ته دنیا ورکړې ده چې څومره ډېره حاصلې په ظاهري اعتبار سره په دې کې د هغو کامیابی ده موږ مسلمانانو ته الله پاک د کامیابۍ د پاره سره کړی دي یو مسلمان ته الله پاک بل مسلمان ورکړی دی دغه به عزت کوي دغه به احترام کوي دغه به اکرام کوي د دې مسلمان په دې کې کامیابی ده او زما عزتمندو آخري عزتمندو د بل مسلمان عزت وکړو الله پاک به موږ تاسو ته عزت راکړي زما عزتمندو دا کومه خبره چې وه به هر حال دا د هغه ازل لیکلو تقدیر زما عزتمندو را داسې خبره هیڅوک هم داسې نه کوي چاغه په گاډي باندې بل مسلمان وي زما عزتمندو دا په خدای کې یو کار وشو الله جل جلاله دی دا کم ماشوم چې وفات شوی دی دی ورثات دی الله پاک جمل صبر جمیل ورکی او زما عزتمندو دیو د ارس شاته وګرځول دیو مسلمان عزت مخې ته کې خو داغه پریشانی مخې ته کې خو دل ډیرو مسلمانانو په دې کې من نه ترل کړي دا د شروع نه واخله تر اخره پورې الله پاک دی غیوتم دی ورساوته ټولو ته دی الله پاک صبر جمیل ورکی او الله پاک دی بهتريني بدلی ورکی واخره داوانه ان الحمدلله زما عزتمندو مولانا صاحب مفتی صاحب او بل مولانا صاحب هم خبرې وکړلې هغې د پاسه بیان خبرې کول پکار نه دي
او به خصوصا انور شاه صاحب خبرې وکړلې، نو ډېری عجیبه او ښکلې خبرې وکړلې. زه صرف څلور خبرې، یو خو لکه څنګه چې دوی ویله، موږ مومن او باجوړي، زمونږ درد هم یو دی، زمونږ رواج هم یو دی، زمونږ غم هم یو دی، زمونږ خادم یو ده. دا حادثاتي طور یو واقع راغلی وه. زما پر رب قسم دی چې زمونږ تورسری، زمونږ ماشومان د اوسه پورې دومره خفه دي لکه د سړي چې خپل بچی. خو په دې زه قسم وخورم، نو ګناهګار به پرې ځکه نه شم چې حقیقت د دې درد به ډېر وي، خو موږ ته ډېر درد په دې ماشوم ګران رسېدلی دی لکه د خپل بچي په شان ته. او بیا دویم نمبر، ستاسو د ټول قوم موږ ټول باجوړن ډېر شکر ګزار یو او ډېر احسان مند یو چې سره د دې درده د خلکو زمونږ د خلک معاف کړلو فی سبیل الله، د الله رضا لپاره. په دې موږ ډېره شکریا ادا کوو او ډېر احسان مند یو. او دویم نمبر په دې کې انور شاه بھائی او نورو کومو کسانو مخود ولیدلی، او زین الله دلی او نور ډاکټر صاحب کومې منډې تللې کړي، الله دې په غوله مجرور کړي. او کوم راغلی مجلس چې دلته ناست دی، الله دې د دې جارات دا راغلي قدمونه په قبول عبادت کې حساب کړي. زه ستاسو د ټولو ډېره شکریا ادا کوم او ډېر احسان مند یم. ډېر احسان مو کړلو او دې خلکو زمونږ سره هغه څه وکړل چې د دې نور ښه د چا څه نه شي کېدلی. نو الله دې د دې ماشومان او تورسرو ته صبر جمیل ورکړي. او ستاسو د ټولو موږ ډېر ډېر شکر ګزار یو. الله دې بېدله عزت درکړي. عزتانه قومې وي، درون قومې وي. موږ اکثر په باجوړ کې ویو چې د مومن غیرت هم ډېر دی، عزت هم ډېر دی، پښتانه خلک دی، خو خلک دی. او الله تعالی دې دغه شان تاسو عزتمن وساتي. نو تاسو چې هر څومره وي، په پنجاب کې څوک دا نه وي چې یې مومن دی، یې باجوړي یې، موږ یو شان پښتانه یو. ستاسو په عزت او ستاسو په فخر باندې موږ بار خلکو ته فخر کوو. الله دې تاسو له ډېر عزت ورکړي. او انور شاه صاحب دې له نورو دغه ترونو لا ټولو له دې الله عزت ورکړي. واخیر دا وانه مهرباني دې. زه یو څو مشران له لګ تکلیف ورکوم. دا سادو دې دې زرباچا دې سه مولي پرته او استاد یو سره لمدي استاد یو سره ناس افغان دې او امیر محمد او کدا شانتو نور پینګری رحمت می سه زما مخ ته ناته دارا شي او دا دوانه پریتن چې کوم دي خپل کوم راو بیا ولا غینه بعد مفتی سه دوا کوي دوانه پریتن را شي او تاسو پینګری کوم پینګری مشرانی ته کوم نه نه یاد کړی هغه مرات نه او دا ما نشه نه نه دا شه وښه دا کوم د موږ ته راځي که څه مو یې دی نو دا به ما په خو د خار مخ د موږ ما په خو موږ ما په خو د خار مخ نو قاعده مخ ته کوم خبر را نه شي اسلام علي الله دې جدد الله دې السلام علیکم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام اے کریم و رحیم اللہ من دن ترا بن شوید دو مسلمانانو په خپل من کې لريواله او هغه یو بل ته نږدې شلو. اے الله من د ټول مسلمانانو په خپل من کې اتفاق او اتحاد نصیب کړي. اے الله د مسلمانانو اتفاق یا الله تعالی ډیر زیات خوښ دی. یا الله تمن خپل رحمتونو برکتونو یا الله من ترا کې یا الله من د خپل رحمتونو برکتونو یا الله مستحق وګرځي. اے الله دا کم دردونه او کم دینه باز دغه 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 د